السلام علیکم ملګرو، څنګه ویل درم چې خبر ان نه نیو ویډیو دا کسان د پاره دا کوم چې د موبایل په ذریعہ باندې یعنی پیسې ګټل واړی انلاین 0 روپۍ انویسمنت کوي او دیو یعنی روپۍ ګټل واړی کاغه 400 ډیلی دی کاغه 500 دی کاغه 2000 دی یعنی مطلب تاسو پکې د 4000 پورې یعنی تاسو ډیلی روپۍ ګټل شي په دې ایپس کې یعنی که تاسو انویسمنت کوي بیا تاسو ډیر زیات روپۍ ګټي کني انویسمنت نه کوي نو بیا هم پکې تاسو دا خپل روپۍ یعنی ګټل شي څنګه چې تاسو په تمنیل کې مالی کړیو چې څنګه تاسو تاسو یو اکاؤنٹ کریٹ کړئ نو 300 روپۍ به ستاسو په اکاؤنٹ کې ایډ کیږي او یعنی د دغه نه پس به تاسو چې کوم خپل پرینټ انوایټ کوئ د ایپس ته نو هغه به یعنی دغه په ذریعه به ستاسو په اکاؤنٹ کې 450 روپۍ دغه نه ام ایډ کیږي او مطلب ډیلی چې تاسو کوم 2 منټه ورکوئ د ایپس له یعنی ستاسو به ډیلی 50 روپۍ کریٹ کیږي یعنی هفته لس ورځې ټایم به ناخلي او تاسو به یعنی 2000 او 3000 روپۍ به تاسو وډرا کولی شئ د ایپس نه. نننۍ ویډیو دغه کسان دپاره ده کومه چې آنلاین پیسې ګټل غواړي، کوم څوک چې آنلاین پیسې ګټل غواړي نو دا ویډیو خصوصي د هغو دپاره ده. ویډیو به سکپ کوئ نه او ویډیو به زما سره تر اخره پورې ګورئ. نن مې دل داسې مزیدار ایپس راوړی دی کوم کسان چې آنلاین پیسې ګټل غواړي، دا ویډیو صرف د هغو دپاره ده څوک چې آنلاین ارننګ نه کوي یعنی فری پیسې ګټل نه غواړي. هغه کسان دا ویډیو سکپ کړي، دا ویډیو د هغو دپاره نه ده. نو راځئ په دې ویډیو کې زه ستاسو سره شریک کوم چې څنګه به تاسو آنلاین پیسې ګټئ، هغه ټولې طریقې به زه تاسو ته درښیم. نو راځئ ویډیو شروع کوو. د ټولو نه مخکې خو به تاسو دا چلو کړئ چې دا مطلب دا کومه ایپس چې دی دا د دې لینک په زه تاسو ته په ډسکرپشن کې د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړم. تاسو به لاړ شئ او ډایرکټ د ویډیو د ډسکرپشن نه به دا لینک چې تاسو کومه ووهئ نو ډایرکټ به تاسو ته یعنی دا داسې ایپس به دا به ایپس به تاسو ډاونلوډ کړئ او بیا به تاسو ته ډایرکټ داسې انټرفیس درشي. نو تاسو به د ټولو نه مخکې به تاسو به ډایرکټ داسې چلو کړئ چې تاسو به په دې دغه باندې کلیک کړئ. دا رجسٹر چې دی په دې رجسٹر باندې به کلیک کړئ. دې رجسٹر د کلیک کولو نه پس به تاسو په دې باندې کلیک کړو. ډېر کلیک کولو نه پس به یعنې دلته تاسو اوس فرق فون نمبر باندې سازوئ او که په ایمیل باندې سازوئ، یا ته بیا پاسورډ ورکوئ بارنس چې کومه د چی نه واخه بارنس پورې پاسورډ دی به تاسو په دې ځای کې ورکوئ. په دې ځای کې به ورکوئ تاسو دا چې کوم ځای دی په دې ځای کې به ورکوئ او په دې لاندې ځای کې به هغه کوم پاسورډ چې دا به تاسو به بیرته ور انټر کړئ او دغه نه پس به تاسو دا چلو کې دې کې دی دا ان پلیز انټر یور کیپشن دا چې دین بری کې ویني دلته دې سیټ کې تاسو دا دې دا سیس چې کوم تاسو تم راشین دا نه ال سی 6 جې نه دا تاسو دې کې لیکي تاسو به ډایرک ان سوشي انټر به شي ایپس ته به تاسو انټر شي څنګه چې تاسو دا ایپس کولاو کوي نو دل ډایرک بس تاسو په اکاونټ کې 300 روپۍ یعنی ډایرک په تاسو په اکاونټ کې جمع شي 300 روپۍ. دا اکاونټ ما د مخکې نه کولاو کړی دی اوپن کړی مې دا وزه اوپن کوم پر خپل موبایل فون کې. نو اوس که تاسو به خو به دا شان چل کوئ ما اوپن کړی دی نو زه به دلته لاندې په دې سینګ ان باندې ووهم. سینګ ان باندې چې ووهم زه به دلته خپل پاسورډ او کوم موبایل نمبر دی به زه ورکړم دلته. دا به زه راکولاو کړم دلته دا چې زه ورکړم دا پاسورډ زما سره دی ډایرک راواوسه دا به زه ورکړم دلته ډایرک دا چې ما ورکړم زما سره بوس ما کومه ایپس دی دا زما سره لوډینګ شروع دی دا به زما سره را اوپن شي خو تاسو به دغه په ډایرکټ په سینګن باندې نه کلیک کوئ تاسو به ډایرکټ په رجسٹر دا رې ما پرون نه اوپن کړل دا ایپس چې اوس ګورو زما 100 روپۍ دی یوه ورځ یعنی یوه ورځ ولا ما لږ ونتي ټایم ورکړو په 2 منټه کې او 300 روپۍ خو ډایرکټ په تاسو درکړي 300 درې ګوره تاسو ته بوس پیسې یعنی کومه پیسې چې دا بوس تاسو ګوره راواخلي. دلته دا ګړی دا لوډینګ شروع دی یعنی دا دی دا به زه اوس دلته چلو کوم چې دا به دا اوکې به وهم یعنی ایز آف 6 اکتوبر 2022 مور دین 1 ملیون یوزر یو هیو رجسٹر آن کینګ کانګ. دا کومه ایپس دی په دې باندې یعنی 1 ملیون کسانو باندې رجسٹر کړی دی په دې کې. دلته که تاسو زما سره اینئ دلته تاسو داری زما سره اینئ نو زما سره په اکاونټ کې چې دغه دی پیسې دي نو زما 100 روپۍ دي دا دی زما سره 300 یعنی 300 روپۍ خو تاسو له داسې ډایرک در کوي 300 روپۍ تاسو له ډایرک در کوي. دلته زما سره دا په دې ایپس کې 100 روپۍ په دې اکاونټ کې زما سره دلته 100 روپۍ دي زما سره 10 روپۍ دي تاسو یې بل دی 348 روپۍ دي. نو په دې کې به تاسو پیسې څنګه سازوئ هغه لپاره ډېر شي طریقې دي. تاسو په دې کې انویسټمنټ هم کولی شئ لکه تاسو کولم چې تاسو انویسټمنټ وکړئ مطلب تاسو له دې نه نورې هم زیاتې روپۍ در کوي. نو انویسټمنټ موږ نه کوو موږ پکې 100 روپۍ ګټي او که ستاسو دلته خیال نو دارې په دې کې تاسو له راخلي مطلب چې څو کم دی ایپس نه دی روپۍ ګټي تاسو به دې د کینه نه دا نمبر ورکینه په اخر کې دی
دا 4 946 129 روپے دے بیل راکلے، یعنی دا بو د ریئل ایپس تے تاسو د وس نرزان سره کولاو کی کسوک آن لائن پیسے گټل غواړي نه، دا دې تاسو ار نمبر خي چې 100 روپے نه دې کس دې 129 روپے و دا بیل راکلے، د 169.90 روپے بیل راکلے، د 4151 روپے بیل راکلے، اوس پدې نه ویډرا شروع دن تاسو څنګه چل کوي ایپس مرا کولاو کو تاسو چې ډایرک رجسٹر شي دغه لینک نه، نو تاسو خو به یو زما سره په دې ګروپ کې یعنی جوائن شي، زما سره به جوائن شي، مطلب زه چې څومره روپۍ لکه کاین زما سی ورکیږي پیسې سی ورکیږي عمره استاد هم سی ورکیږي، تاسو جوائن شي نو ډایرک به تاسو له دلته 300 روپۍ خو تاسو له ډایرک درکیم، دغه نه پس به تاسو کوي چې روپۍ تاسو مطلب انویسټمنت نه کوي، و زما سره هم په دې اکاونټ کې خو تاسو 300 روپۍ ډایرک کنن، تاسو به تاسو چلو کوي چې تاسو به په دې دغه باندې دا کوم اپشن چې دی دا 300 والا اپشن چې دی دا لیول 1، نو په دې لیول 1 باندې تاسو دا شنت پریس کوي، په دې لیول 1 د پریس کولو نه په دلته زما سره لوري فرو تاسو بس کوي، په دې کې بیخي سکار نشته، 2 منټه کار به تاسو کوي، 2 منټه په دې کې دا نه دا 18 ټاس چې دلته دا اډر چې موږ دا کړی دا ګوره دې اډر ته تاسو ګورئ لکه دا اډر چې دا 0 دا اډر موږ پر کوم دا اډر به تاسو څنګه پر کوي دا اډر میچ باندې تاسو کلیک کوي، په دې اډر میچ باندې دا ورته دلته زموږ سره دا غالک صحیح کار نه کوي، مزاج زموږ سره نه اډر نو دلته تاسو به ډایرک پسې کلیک کوئ، تاسو په دې کنفرم باندې کلیک کوئ، کنفرم باندې کلیک کوئ، نه هغه پس دا زموږ سره اډر نو سٹارټ شونه دا وس پنچ یو اډر به زموږ مکمل شي، دا چې تاسو ریګولر هر ورځ یعنی دا تاسو له اډر درکای او په دې کې تاسو سره پیسې یعنی پیسې جمع کیږي، دا زموږ سره یو اډر وسو شو، یو اډر زموږ سره کمپلیټ شو، دلته نه دا 5.5 پور پیسې چې دا زموږ سره په اکاونټ کې نه ډایرک جمع ایډ شوي، نو نیکسټ سټیپ ته فارو موږ تاسو پر نیکسټ سټیپ باندې کلیک کوي، دا کلیک کول نه کنټینیو ټو ډو ټاسک باندې کلیک کوي، ینه دا دی ګور اوس په ډایرک مونږ ته لکه کوم سیکنډ نمبر ټاسک چې دی اب موږ ته اوس ډایرک دلته راشي، نو پاسو چې په ټاسک باندې کلیک کوي دا دی 5.5.4 یعنی ریس روپۍ چې دي دا زموږ سره په یو اډر باندې نیټ کېږي، بیا به دې کنفرم باندې وو ان دا زموږ سره اډرونه پوره شو، نو زه دلته دا اډرونه ډایرک ډایرک پوره کوم زر ته زر تاسو را بیا دلته زما سره 348 روپۍ تاسو ته بیا وروسته پیسې هم خیم، زه به دا ویډیو لږ سټاپ کړم او دا اډرونه چې کوم دي دا به زه اوس پوره کړم، نو ځان چې ما کله پوره کړل زه تاسو ته بیا وروسته ویډیو هم چې زما سره څو اکاونټ پیسې جمع شوي، دا زما سره که تاسو خیال وکړئ دا زما سره پیسې جمع شوي، نو زه دا اډرونه پوره کوم بیا تاسو سره ویډیو کې تاسو بیا ویډیو ته وروسته دا ویډیو سټاپ کوم، لکه نو زه به دا زر دا ویډیو زموږ سره ډېر اوږدېږي، نو اکثر کسان یې نه دغه کوي لایک کوي، یعنی مطلب خو دا ډېر ریئل ایپس دی، مطلب تاسو د اوس نه انسټال کړئ په خپل موبایل کې، زه دا ډرونه پوره کوم بیا وروسته تاسو ویډیو ګور دا اوس موږ کومه 18 اډرونه چې هغه اوس موږ پوره کړل، یعنی دا نه دا اوس ګوره زموږ سره پیسې اوس دلته اډ کې ګوره موږ لکه دا ایپس ریفرش کوو څنګه چلې ګوره ها دا 348 نه ډایرک زموږ 397 دی، یعنی تاسو بیخي څه نه کوئ، صرف دغه تش اډرونه به کوئ، دا زما د 397 روپۍ اوس دا د لیول 1 اوس ما پوره کړه، لیول 1 کې زما 2 ورځې یعنی وشوي، یعنی ما یو فرینډم نه دی انوایټ کړی، زما 397 روپۍ دي، چیرې تاسو خپل فرینډ انوایټ کوئ بیا نو دغه پر فرینډ انویټیشن کوډ چې هغه تاسو د لینک نه کړی جوین کړئ، هغه به تاسو راځي 450 روپۍ به تاسو راځي، نه به تاسو څنګه کوئ هغه فرینډ به تاسو داسې انوایټ کوئ چې رابه شي ډایرک دی میز ته، دی ایرن منی باندې به کلیک کوي، په دې باندې چې تاسو کله کلیک کوئ نو دلته دا ستاسو اوس لوډنګ شروع دی، دا دی لوډنګ چې کومه ما سره شروع دی، دغه نه پسې نه دلته تاسو له دا ورکړي په لیول 1 کې یعنی دا دی 145 روپۍ به تاسو درکوي، په لیول 2 کې به دا دی 272 روپۍ نه تاسو ملاویږي، دا دی لیول 3 دا دی غونډ ډیټیل کوز ورکړي یخته، نو وی آی پی 1 کې به دا 660 روپۍ، یعنی دا تاسو سونه استعمالوي دونه به تاسو تجربه کیږي او تاسو به کې پیسې ګټلې شي، ویډیو به وګدیږي خو دا ویډیو ډیره د کمال ویډیو دی، یعنی فری روپۍ ګټل دي په دې کې، یعنی تاسو ویډیو بنه سکیپ کوئ، یعنی چې زه تاسو ټوټل په دې طریقه پوهه کوم او بیا تاسو یو پر دا ویډیو وګورئ بیا خپل قسم ځان انوایټ کوئ په خپل باندې بیا تاسو پیسې ګټلی شئ، نو کاسې انویټیشن دپاره به تاسو څنګه چل کوئ، کاسې انویټیشن دپاره به دلته تاسو لاندې راشئ، یعنی دا کلیک ټو انوایټ فرینډ، په دې باندې تاسو کلیک وکړو څنګه په دې باندې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته دا ستاسو یعنی مطلب د دې سرچ کومه لینک چې دی هغه دلته ستاسو راغی، تاسو به دا لینک هم دې کاپي کولای شئ،
ای لینک تاسو کاپی کوئ، یعنی مطلب دا تاسو بس په فیسبوک په واتس اپ په هر ځای کې باندې سند کولی. ګورئ که تاسو ډایرکټ دلته د دې ځای نه سند کوئ خپلو ملګرو سره، په دغه باندې تاسو سند کوئ په واتس اپ نه فیسبوک شو، چې تاسو په څه باندې فرینډ خپل یعنی خپل فرینډ انوایټ کوئ په هغه باندې انوایټ کوئ، او زیات تر د فیسبوک په ګروپونو کې شیر کوئ او کسان انوایټ کوئ. تاسو په پر فرینډ 450 روپۍ یعنی دا دې ورکړلی دی انویټیشن نه انوایټ نه، او 450 روپۍ به تاسو پرې وګټئ د دې نه. او مطلب په دې ایپس کې نور هم ډېر ډېر د کمال دغه دي، مطلب که تاسو بیا د دې نه ایپس مطلب د څو پورې چې تاسو په دې کې 1200 روپۍ نه سادي کړي، یعنی مطلب چې کله تاسو 1200 روپۍ دغه کوي سازي کوي په دې ایپس کې، نو تاسو به اله د دې ایپس نه مطلب ویډرا چې دی هغه به تاسو کولی شئ. نو تاسو په یوه ورځ کې هم کولی شئ، په 2 ورځو کې هم کولی شئ، او تقریبا چې تاسو کومه انویټیشن هم نه کوئ نو تاسو تقریبا دې شي په 8 او په 10 ورځو کې تاسو خپل دا 1200 روپۍ دا تاسو پوره کولی شئ. نو دې لپاره تاسو دلته پر په دې ویډرا باندې کلیک کړئ. زما چې چونکې 1200 روپۍ نه 397 خو زه تاسو ته وایم چې تاسو به خپل ویډرا مطلب روپۍ به تاسو څنګه ویډرا کوئ، نو هغه به داسې کوئ. دلته خو بره تاسو دا پلیز اینډا راغی، یعنی هغه یوزر نیم چې کومه دی ستاسو یعنی ایزی پیسا دا جوش کړی شي دغه هغه یوزر نیم به تاسو انټر کړئ، او پلیز انټر یو ویډرا اکاونټ دا ویډرا اکاونټ به تللی تاسو پرې سیکنډ کې انټر کړئ، او پرې تړ کې بدلتي تاسو ایزی پیسا جوش کیش موبلی میزان بینک عسکری بینک حبیب بینک او پیسل بینک او الپلہ بینک پر ټول بینکونو باندې نه تاسو دې ایپ نه روپۍ وډا کولای شي. دا په پاکستان کې دا ډېر ټول نه خو ایپس دی، مطلب تاسو په دې باندې روپۍ ګټلی شي ځان له. نو که ویډیو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ، چینل ور سره سبسکرایب کړئ، او د بیل آیکن نشان ور سره هم پرېس کړئ. مطلب را روانې کومې ویډیوګانې چې نوي زمونږ اپلوډ کیږي د ارننګ په باره کې دغه نوټیفیکیشن ټول نه مخکې تاسو ته درځي.